السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستوں اور بھائیوں، سب خیریت سے ہوں گے۔ یہ ضلع تورغر مین روڈ ہے، دربند ٹو تاکوت، سربگو اور ڈڈم کے درمیان لینڈ سلائیڈنگ ہو رہے ہیں۔ یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، یہ بہت خطرناک سلائیڈنگ ہو رہے ہیں۔ یہ پہاڑ اوپر سے آ رہا ہے، روڈ مکمل طور پر بند ہو چکا ہے، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ ضلع تورغر مین روڈ ہے، دربند ٹو تاکوت، سربگو اور ڈڈم کے درمیان کے چڑھائی شروع ہوئی تھی۔ چڑھائی سے سار نواح بھی ہو سکتے دا شروع دا تقریباً 3 گھنٹوں نمنگ تولاڑی دا چڑھائی پر محلہ روانہ دا دا گاڑی گورا سبھی سے تولاڑی سے آغا سے تولاڑی دا روڈ مکمل بند شو دا دیر خطرناک چڑھائی شروع دا تاسو کتیش ہے دا کافی ٹیم نمنگ دل تولاڑی دا روڈ مکمل طور منی اس بند شو۔ کم خلق چې دی غل ناراضي نو ته درخواست ته چې غبل لار اختیار کی پټاکوټ سیټ ته راځي۔ کم خلق چې دی غل ناراضي نو تم درخواست په پټاکوټ سیټ مې دیږي دا روډ مکمل طور باندې بند شو۔ دې کولاوري کې تقریبا یو ورځ چې کم سے کم لګي به چې 2 ورځې ونه لګي دا روډ مکمل بند دې کې دوه پیادل تیر لار پکې نشي دا روډ مکمل طور باندې بند شو۔ تاسو مسافر درخواست ته چې په بل لار اختیار کړئ ټاکور سیټ باندې راځي دا روډ مکمل طور باندې وبندي۔ والسلام۔